سوک دیا ازاد چه پیدا کری اسمان زمکی وانزل لکم من السماء ماء ورأيتا سبب برن باران فانبتنا به حدائق ذات بهجة نزرغنا من بدی باندې بارشی تر تازه ما كان لكم أن تنبتوا شجرها نشته د اختیار تاسو لا چې زرغونه کوي إله مع الله آشته بل إله سره د الله نه ته بابا توای بابا دا اسمان د زمکه چا پیدا کړی دی وی الله دا باران څوک کوي دی وی الله دا داریچی څوک تر پازه پیدا کوي دی وی الله نو إله مع الله دا الله سره بل حاجت سر کولو ولشته دیو بچیا دا ټول خلک روان دي څوک پیر بابا لا څوک لوی ځان لا او فلانه ته به ذمہ دار دی فلانه سرخیږي نو ته وایي بلهم قوم یادلون بلکې دا قوم دی دا الله سره نور برابر یې بلهم قوم یادلون بلکې دا قوم دی دا الله سره نور برابر یې دا نن سبق دی ورته وایي سباله بیا قرآن وایي بابا راځي چې ټکي سبق وایو امن جعل الارض قرارا سوک دیا وزا چه گرزل زمکہ برقرارا هندوانو کتاب وید کی لکلی پینزمہ صفحہ کے چه زمکہ پر ولی اولارا زلزلہ چه رازی نو گئے سارو پر دے زلزلہ شی نو بعضی تفاصیر و تفسیر دا سورہ نون کے اندارا واغستر امن جعل الارض قرارا سوندے آزاد چه گرزل زمکہ برقرارا وجعل خلالها نارا او بلیلی بمن کیلی وجعل لها راسیا او گرزوی دبی بیلس اللہ غروبیا وجعل بین البحرین عاجزا او گرزویا بمن دریا بنو کی پردا تو بتا بابا دا زمکہ چاہ ادرو لگا دیبوی اللہ بابا یا بھلی چاہ روانی کھڑی دیبوی اللہ و بابا یا غرون چاہ ادرولی دے بولی اللہ و بابا دے دریابون میں کدا پر دی چارہ اسلی دے بولی اللہ بتایا الہم اللہ آشتے بل الہ سرد اللہ نا بابا وہی بچیا تا زمان بدے کلی کی جدا فلانے مولی سے دے او دور اگر دے چھ دیئے پان میں سر داون کٹری کی زمان بکری کی چه ده سادیات سے ده چه تنوز بیدا پیا ٹیم خوری دور غر غر مولیان نو دی خدا مسئلہ نو اکڑی نو تو سیائے بل اکثرهم لا یعلمون بلکہ اکثر دینا نبوئی پا قرآن دی پا قرآن نبوئی دلے دی قرآن خبر نو ذکر ارتدا مسئلہ نو اکڑی دی مشفاشوا نو پر درم اشفا تب بیا ہوتا ہے راضا بابا اوٹی کے سبق ہوئی اما یجیب المصدر اذا دعاہو سوک دے چاہا قبل ہی دعا دا جس پریشان کلا چرا بلی ادلارا ویکشف السوءا او نرمہ کی تکلیف ویجالکم خلافا الارض او بدل گئی تاسو دیا بلنا استپادگی دن کی تو دنیا کی اتبائی بابا سوک دے چاہ تکلیفون لرے گئی دے بوئی اللہ و سوک دے چاہ مصیبتون لرے گئی دے بوئی اللہ سوک دے چاہ بزمگا کی خلق دیا بلنا سرائے لی دے بوئی اللہ نتوایا الہم اللہ آشتے بل الہ سرد اللہ نا دے بوئی بچیا تا مسئلہ کو منتا چاہنوا کرے محمد کی مولیان نو دائیو لینا گولا نتوائی قلیلا ما تذکرون دیر لگ دی پانا وستون کی قلیلا ما تذکرون دیر لگ دی پانا وستون کی سابیرو مراد رادا نبیاو ایتا قرآن موال رادا بابا سبق ہوئیو
امن یهدیکم فی ظلمات البر والبحر څوک دی چې تاسو ته بلار سموي په تیارو د اوچه دریاب کې ومن یرسل الریاح او څوک چې رالیږي بادونه زیري مخکې د خپل رحمت ته وما بعد تیارو د اوچه دریاب کې لارې څوک سموي دی به یې الله ودا بادونه څوک راولي نو دی به یې الله بارانونه څوک وروي نو دی به یې الله متوایا الہم اللہ آشتے بلے لان سرد اللہ میں تو دیوے بچیا ڈاکٹر خلق بغالتا دے ورطا اللہ گورا جد سرے وکیل گوری نمان با اللہ لا وکیلان نگوری متوقع تعالی اللہ وما یشرکون اچھا دے اللہ دا غنا جدئی سزار گئی دا اللہ سرب السوک پنزم عرض رانا تبارا و سبقوائیو امن یدور خلقا سوک بیچ پیدا گئی مخلقات ابیابا بسکی زیلرا اور سوک رزق در گئی تا سلاد برا رخطنا تبوتا بابا دا مخلوق چا پیدا کردے دے بوئی اللہ گیا بیسو گوا بس گئی ندے بوئی اللہ اور سوک رزق ورگئی اسمانوں کے ندے بوئی اللہ سوک رزق ورگئی سنگے والا ندے بوئی اللہ نتوا الہم اللہ آشتے بالالہن سرد اللہ نایا دیو بچیا پینزم عرض دا دارامی اوڑے گزے ملیان در پسر آیا لما چھتائی سر خبرو کہ ملیان در آئے لی نچه مولیان راول انتبوائی قل حاتو برحانکم ان کنتم صادقین والتوار علی استاسو دلیل کئی تاسو رشتوی حاتو برحانکم ان کنتم صادقین ما استاذو تدگرارو بھاتے ہوں من مردان کی طالبانو چلے پندر مولانا سے براروان دے حسائی تا حسائی دی رستم بلار باندی راجی او مناظرہ دا غی چور شد چکارلا من دے طالبان مرگریو منی راجی چیسو میں بینزا مرگریو ایمن راجو یہ جماعت کی ملیان راجمو دیر شے اخلقو کتابو راولیو ایمن یہ چاپن بیرو لئی شکم رائے وہ چاگا گا بل فاکی دے من لارو اگا بل زائتا چمنگ لارو اگلی لارا اگلی اس براشی چم کتر یا زمیدار وندی ساڑے راگے سپین سواتا دیرائی ٹوپائی پسارلا او پوگے دسمال چولے اور روان دے بیاغا دیرائی شیخ سے باغا دیرائی من چوکا تر ہوئے دھانے لے آو بیچارہ رانے کی ناستا خطو پرواہ یکی آوازی نیمو تاوچ تسلالی و مناظریلا نیمو تاوچ کتابونا نیوی خاندل پٹا شک باندے چھے اگر دراؤنی یعنی کہ بیوتا خیم کانا اور دا کتاب پہنتے بدانتے ہم بھئی قرآن تے اشارہ ہوگا داشترا کتابو نور باغی داؤنی ابوتا ہی کہ بیوتا خیم کہ مجھا دولا سے ہوئے منگا آگا خبر خواقی شوئے دونے دورے کے گورو کنا اسی دے روان چھے منگا ورسا لالو چھے جماعت تورے سیزو اب اللہ خلق راجہ میں دنیا دا وہ خبر چھے شورو شوا دنیا منا پاسی سوی دو تا کینا خبر بسکو یاگا کیناس او دا خبر شورو کا اولاد ادار ہوئی چہلیاء کرام نیکان بندگان داغی احترام و داغی عزت پمون طولبان دے لازم دے سنچ دا اولیاء گستاخی کئی بی عزتی کئی نم پاگل آمد آئیو ہمون دا خدای درجہ اللہ نو ارکو اولیاء کرام زمن دار نمونی خبردار اور مدی شروع شو روچدائی و نگاہ دا قرآن یاتون شروع کر چھ
مالک د نفع او نقصان یو الله دی بغیر د الله نه بل څوک نه دی بیا احادیث او بیا کتابونو حوالې اخر کې هاتو برهانکم ان کنتم صادقین راوړئ ستاسو دلیل کوي رښتینی و چې دا آیات شو راوړي د مولیانو شور جوړ کړ هله یې فتوا پې کوي هله یې فتوا پې کوي شور جوړ شو او خبره روانه شوه خبره روانه شوه مولیان پاڅېدل روان شو دی پاتې شو منګه ورسره کېناستو چې دا خو عجیبه خبره وه او دغه داسې دلایلو نو ورته وایي چې دی خو څه ونه وي ویې خندل چې دی دغه چل کوي نو منګه دی را روان شو منګه ورسره را روان شو هغه مولیان لاړل عبدالرحمن خان نوم یې اوسای د هغه دیرۍ ته چې هلته کېناستل عبدالرحمن خان بیا راغلی شیخ القرآن ته خبره کوله یو وی چې ما درته وایي چې زر پې فتوا کو خلک ګمراه کوي یو بل وی ما درته ما نوکرانو ته یې څه راولئ کوټه کې دی داسې داسې کوم او ټول مې وزغلول ما چې اصل خبره خو ده کوله هاتوا برهانکم ان کنتم صادقین قل لا یعلم من فی السماوات والارض الغیب الا الله و دا اول دو واقع خلاصه هغه رستو راواغستا د رستو دو اول راواغستا اول دو واقع وګوره موسی خبر نشو د امسا او ګوره سلیمان علیه السلام د مملکت بلقیس نه خبر نشو نو حاصل ده قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله وان دویږي هغه څوک چې بره دی او ښکته په غیب باندې بېله الله نه وما يشعرون ایان یبعثون او نه پوهېږي دی چې کله به پورته کړی شي